وز ما تا وایز دی وز پینځه کال شپه کال مسافر کوم د دیو د لاس زه خو پشپول کم شپه کول شم د دیو د لاس مسافر کوم دیو درا لګ ماوري الله پاک دې الله پاک دې دا علاوالدین غم کم کی دا علاوالدین سب د مسافر نه راغله خپل بچی له بیا کور هم آباد یو زوی دې درې خدرې خویندو باندې پاغې مور او په دې سره بس تیریږي او دا یو مشره زوی او په خیره تو ویل او بلی دنیا نخلاص کو جونې خو سچ الکانو زندایا نخلاص کو اسی د دې دور دی خلکو ته دی خیال چې عزت تار تار لاړو چا په فیسبوک چا په ټیک ټاک زندې ایمان اخلاص کو نکلا کلا خو مر گئے دریا دوا ولی صاحب سره موجود دی الحمد الله صاحب السلام علیکم جی وعلیکم السلام اول خو تاسو ډیر شکریا ده کوم چې په دې غم په موقع باندې چې څوک د خبر کولو لایق هم نه تاسو موږ له ټایم راکو نو تاسو ډیر ډیر مهرباني سبا ویل غواړي د حکومت د هغه علاوه کامونه چې کچری په ټایم باندې دغه سیز روکتام شوی نو دا تاسو کوم ماشوم چې دا باندې وزای شي حکومت کوم زما دا درخواست دی چې څوک چکل لذي دغه لذي نو داسې ضروري شی د ځان سره ګرځول نه دی پکار ولې چې پدې کې پاتن نه کې ټول وخرې شغه په بل نه بدلېږي خو پرون زما د زوی زتلې م بازار ته د زمانه لکه ماته وی چې چکل لګوم نو ماته وی چې سواد ته باندې ځي کته په موټر سایکل دا د دې واسې دینه ول زما موټر سایکل نه دا ستا یو زوی مې وایل او ما په بریکوټ کې روان مو ما د ټلیفون شوې دې هغه حدیثه شو دا نو ما غاډم پاسې پرې خو ده ما چې وز داس مکو چاو دې د اسمان نه ولې دې لکه دا راولې دنه پټې مو نور ماته د سي لکه غم شو لکه ما د خبر واغ نه جوړیږي چې زوس خبر وکم اوري خو دا دنیا یې مې نه او دا لا تم دا ټول خلک ني چې لکه د ما د خبر ټیم نه دی وساوري خو تاسو ډیر مجبور اګلم تاسو چې خبر وکي ولې چې د ما ته غو وایز وې وو علاوالدین صاحب د دې په ماشوم چې د درې خويند دي او دا تاسو واحد یو زوی او تاسو ډېر غوډې زیاتې خو سکم دا ډاټا ټیم تاسو ته دیږي الله پاک ته پاته ده دړغه دړو چې کته زه خبر شوم ما د خپل سرواله دي دغه نه ما دې بیا ستنی وال دی بس پاتال کې به وچ شي ما الله دې خیر کړي اوس څنګه چې تاسو په خپل ژوند کې پکې دومره ټول پاکستان کې پکېږي هغه بلارن ته څه پیغام ورکول غواړي کم چې خپل دې درخواست کوم چې تماچا شو د سي بزول ګرځول نه دی به 15 منټ به دې روټ کې لیټ شو یا به کالج چل په یو لسم کې سبق پې دې ما چاته کړول نه نه دغه نه چې 15 منټ به لیټ شو ما به د ټلیفون کوم د دې واسې دې نه ما موټر سایکل نه راغسته سو ځکه به مو ته دې نه پرې خدا غو مو ته پرې خو دې په خپل به سنا سو ما ته کډې رد افسوس خبر له دین څخه اخرانه خبره د مورکه سال زکه راغې مخ خبره کتو نه ته دا بده چې اسمان راولېږي نو زما کچې نه وري چې تا ته نه چمې له تا غلط ته وري الله پاک دې خیر کی او موږ سبق هم کې پوره شریک یو د حکومت نه کم چې غټی داری دا غوې نظام تاسو باندې موقع باندې کدا ډیمانډ وکړي چې دا سیس بند کړئ شي ځکه چې دا هم پتا سو دی په موږ چې په بل چا خو دا غمر نه شي کنه یاره نو دا خو موږ وینې نه موږ چا کوي چې دا شی دی بند شي دا شی دی بند شي دا خو خلک دغه وز ما دغه وایز دی وز 15 کال شپه کال مسافر کوم د دیو د لاس زه خو په شپول کم شپه کول شم د دیو د لاس مسافر کوم دیو لره لګم اوري الله پاک دې الله پاک دې دا علاوالدین غم کم کی